افغانستان کې د طالبانو واکمنۍ په اړه د پښتونخوا ملي او عمومي ګوند دریځ څه دی؟ په 1996 میلادي کال کې چې کله طالبان پخوانی افغان ولسمشر ډاکټر نجیب الله وواژه، پښتونخوا ملي او عمومي ګوند د نورو پاکستان میشتو پښتنو ملتپالو ګوندونو په څیر د طالبانو په لاس د ښاغلي نجیب وژنه په سختو ټکو وغندله او هغه یې شهید وباله. په 2001 میلادي کال کې چې کله د امریکا په مشرۍ نړیوالې پوځي ټلوالې په افغانستان کې د طالبانو رژیم را نسکور کړ، نو پښتونخوا ملي او عمومي ګوند یې پر ملا هرکلی وکړ او په افغانستان کې د جمهوري حکومت ملاتړ اعلان کړ. دغه ملاتړان د افغانستان تر وروستي ولسمشر محمد اشرف غني پورې لا پر ځای وه، خو اوس چې طالبان په کابل واکمن دي، محمود خان اڅکزی یوازینی پښتون ملتپال دی چې د افغان طالبانو په حق کې خبرې کوي او د پخوا په څیر یې پر ضد نه دی. نوموړی د تېرې جمعې په ورځ په کوټه کې د خپل ګوند یوې ولسي غونډې ته وینا کې په خوشم کې ځان د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر یاد کړ. له دې وینا وروسته پر ټولنیزو رسنیو پر نوموړي یو ځل بیا سختې نیوکې کېږي. ښاغلی اڅکزی د طالبانو د ملاتړ له کبله پر ده د نیوکو غبرګون کې وویل، ګوره دا دلته چې خلک اوس روان دي چې طالب داسې دی، طالب داسې دی، زه ګرسره کم وخوشم ولم، زه دا وایمه چې زه د طالبانو وزیر خارجه یمه، طالب او افغانستان له بادې خلاصوم، له ما سره کومک وکړئ. ښاغلی اڅکزی په دې وینا کې وویل، افغانستان له تېرو څو لسیزو راهیسې په جنګ کې دی او په دې باور دی چې که دا ځل بیا هم جنګ پیلیږي نو د ده په خبره افغانستان به ماتیږي. پر ښاغلی اڅکزی د روان کال په اګست میاشت کې هم ځکه نیوکه شوې وه چې نوموړي په اسلام آباد کې د افغانستان سفارت دننه د استقلال ورځې لمانځ غونډه کې له طالب چارواکو سره ګډون کړی و. نوموړی په غونډه کې هم یوازینی پښتون ملتپال سیاستوال و. درنو لیدونکو، له ملتیا مننه.